جی زه نن دلته کې په فرنټیر روډ اکوخیلو کې موجود یم چېرته چې چا د پاک افغان شهره مظاهرینو بند کړی دی. موږ یو مظاهرینو کې یو کس موجود دی چې دغه نه به پوښتنه کوو چې دا روډ د څه لا بند کړی دی، څه مشکلات یې ورته او دا به تاسو ته د دغې حوالې سره حال احوال وایي. بسم الله الرحمن الرحیم. لکه څنګه چې تاسو وکتل روډ باند دی، خو کله هم چې یو سټرایک کیږي، احتجاج کیږي، دا د غریب عوام چې عمده هتیار دی. خلک حکومت چې کم دی د دغه د اوسو په همدغه طریقه اوري، بله یوه طریقه نشته دی. خو د هغو مجبورۍ دی وجه دا ده چې کوم میل دی دلته کې د موږ سره په اکوخیلو کې تقریبا 3 میلونه دی موږ سره. دغه چې کومه کوټه ده ځایي خلکو ته نږدې خلک چې کوم دي هغه کومه کوټه ده هغه یې پرې بند کړې ده. وسره د میل نه به تقریبا دوی ته میکسیمم 300 پرې 300 پرې دا توړې مې لوېدلې چې د غریب عوام کور به پې کېدو، خو هغه یې پرې بند کړي. دغې وجې نه خلک مجبوره شول د دغه سټرایک کولو باندې، احتجاج کولو باندې، چې موږ ته د دغه کمې تروړې به د میل نه مې لوېدلې، بغیر د فارمټ نه به مې لوېدلې، نو هغه د موږ ته دوباره بغیر د فارمټ نه به حل کړی شي، یا د ورته په نږدې ځای کې یو فارمټ طریقه جوړه شي چې مطلب د غریب عوام چې دي دا مزید تکلیف نه بچ شي. دا روډ موږ په دغه وجه بند کړی دی چې دلته پوس 2 میلیونه دي بهر نه کې دوله ټوله وسي بهر نه، او چې ومې ته راشي وم نه یې نه ورکوي، خپل کور کې د شپې ته روانوي، د ورځې ته روانوي. او پرون یې په موږ بند کړی وه، په دا وم باندې شین خطي مېر کړ و، بیا یې واپس راوچکې چې نه دا حکومت یې مخه بند دی، موږ یې مخه نه ده بند، حکومت بند کړی.